لالا زه خو د پټرول پمپ کې ډیوټۍ ته ولاړ یم، خو په 210 روپۍ باندې لیټر دی. یو څوک راځي وایي د 50 راغه، او څوک وایي د شپېتو راغه. زه خو په دې نه پوهېږم چې دوی ته د 50 شپېتو روپو په 210 روپۍ لیټر کې زه څنګه ورکړم. دا په 210 روپۍ باندې لیټر دی، نو ته به 210 تقسیم 12 ووایې، نو په 17.5 باندې یو څاڅکی راغی. نو باقي چا سره د لیټر خبره مه کوه، خا د څاڅکي خبره کوه. نو په 17.5 باندې یو څاڅکی دی، او کوشش کوه چې چاته ګورې څاڅکي سیوا ورنه کړې، ځکه چې په غوړو لیټر کې 50 روپۍ پاتې کېږي. نو چې یو څاڅکی لاړو، نو 17.5 روپۍ به دا به زموږ نه ضایع کېږي. نو که څوک د 50 لیکو شپېتو، خا نو په 17.5 باندې یو څاڅکی پروزي.